أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را، تلك آيات الكتاب المبين. ألف لام را دا د هغه کتاب آیاتونه دي چې خپله مدعا ښکاره روښانه بیانوي. انا انزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. موږ هغه نازل کړی دی قرآن مګرځولی دی په عربي ژبه کې تر څو چې تاسې عرب پر هغه باندې په ښه شان پوه شئ. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. أي محمد صلى الله عليه وسلم موږ دا قرآن تا ته وحی کړی دی په ډېر ښه اسلوب سره پیښې او حقایق درته بیانوو، که نه مخکې له دې خو له دې شیانو نه بیخي بې خبره وې. اذ قال یوسف لأبیه یا ابت انی رأیت احد عشر کوکبا والشمس والقمر رأیتهم لی ساجدین. دا د هغه وخت یادونه ده چې کله یوسف علیه السلام خپل پلار ته وویل، پلار جانه ما خوب لیدلی دی چې یوولس ستوري دي او لمر او سپوږمۍ ده او هغوی ما ته سجده کوي. قال یا بنی لا تقصص رؤیاك على اخوتك فیکیدوا لك کیدا ان الشیطان للانسان عدو مبین. په ځواب کې د هغه پلار وویل، زوی کیه دا خوب د خپلو ورونو ته مه وایه، که ننو هغوی به ستا د ربړولو په هڅه کې شي. حقیقت دا دی چې شیطان د انسان ښکاره دښمن دی. وکذلک یجتبیک ربک ویعلمک من تأویل الاحادیث ویتم نعمته علیک وعلى آل یعقوب کما اتمها على ابویک من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم. او هم دا سیبوی لکه څنګه چې تا په خوب کې لیدلی دي چې ستا رب تا د خپل کار لپاره وټاکي او تا ته به د خوبونو او حوادثو تعبیر در زده کړي، او پر تا او د یعقوب علیه السلام پر ټبر باندې به خپل نعمت په همغه شان پوره کړي لکه څنګه یې چې له دې نه مخکې ستا په مشرانو ابراهیم علیه السلام او اسحاق علیه السلام باندې پوره کړی دی. دا یقیني ده چې ستا رب پوه او د حکمت خاوند دی. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. حقیقت دا ده چې د یوسف علیه السلام او د هغو د ورونو په قصه کې د دې پوښتونکو یعنی د حق د پلټونکو لپاره سترې نښانې دي. قالوا ليوسف وأبوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. دا قصه داسې پیل کیږي چې د هغو ورونو په خپل منځ کې سره وویل، دا یوسف او د هغه ورور دواړه زموږ پلار ته له موږ ټولو نه زیات ګران دي، په داسې حال کې چې موږ یو پوره ټولګی یو. رښتیا خبره دا ده چې زموږ پلار بیخي سربداله شوی دی. اقتلوا یوسف او اطرحوه ارضا یخل لکم وجه ابیکم وتکونوا من بعده قوما صالحین. زه یوسف ووژنئ یا هغه چیرته وغورځوئ تر څو چې ستاسې د پلار پاملرنه یوازې ستاسې لوري ته راواوړي، د دې کار له کولو نه وروسته بیرته نیکان شي. قال قائل منهم لا تقتلوا یوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. په دې سره له هغو نه یې وویل، یوسف مه وژنئ،
بیا که څه کوئ نو هغه په کومه تیاره څا کې وغورځوئ، کوم تلونکی راتلونکی کاروان به یې راوباسي. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. وغيل دي ترون ورستا خبل بلارتا ورغل الوي ويل بلار جان سو خبره ده چه تدي يوسف پو باب پر مون باندي اعتماد نكوي فداسي حال كي چه مون خود هغر اكتاني خواه خوگيو. أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإن له سبا هغه له موږ سره ولیږه، یو څه میوه دانه به وخوري او لوبې او ساتیري به هم وکړي، موږ د هغه د ساتنې څارنې لپاره موجود یو. قال انی لیحزننی ان تذهبوا به واخاف ان یأکله الذئب وانتم عنه غافلون. پلار وویل ستاسي لخوا د هغه بېول پر ما ګران تمامي، یو زه ویرېږم چې چېرته یې لیوه ونه خوري او تاسې به ورڅخه په غفلت کې یاست. قالوا لئن اکله الذئب ونحن عصبة انا اذا لخاسرون. هغه ځواب ورکړ چې زموږ په موجودیت کې لیوه خوري په داسې حال کې چې موږ یوه قوي ډله یو، نو بیا خو به موږ ډېر زیانکار یو. ما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. په دغه شان ټینګار کولو سره یې چې کله هغه له ځان سره بوت او هغوی وپتېله چې هغه په یوه تیاره څا کې واچوي، نو موږ یوسف ته وحی وکړه چې یو وخت به راشي چې ته به دوی ته دغه حرکت ور په زړه کړې، دوی د خپل کار له نتایجو نه ناخبره دي. وجاءوا اباهم عشاء يبكون. ماښام هغوی په ژړا انګولا خپل پلار ته راغلل او ویې ویل پلار جانه. قالوا يا ابانا وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. موږ زغلیدو په مسابقه بوختو او یوسف مو د خپلو اسبابونو څنګ ته پریښی و چې په دې ترڅ کې لیوه راغی هغه یې وخوړ. ته به زموږ په خبره باور ونه کړې که موږ رښتینی هم اوسو. على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. او هغوی د یوسف کمیس د دروغو په وینه لړلی له ځانه سره راوړی و. د دې په اورېدلو د هغو پلار وویل بلکې ستاسې نفس ستاسې لپاره یو لوی کار آسانه کړ، ښه نو صبر به وکړم او په ښه شان به یې وکړم، کومه خبره چې تاسې غوټه کوئ پر هغې باندې له همغه الله نه مرسته غوښتل کېدای شي. وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون. ها خوا یو کاروان راغی او هغه خپل سقاو د اوبو راوړلو لپاره ولید. سقاو چې په څا کې ډوله وغورځوله نو د یوسف په لیدلو یې نارې کړې مبارک دی وي، دلته خو یو هلک دی. هغو خلکو هغه د تجارت مال وګاڼه پټې کړ. په داسې حال کې څه چې هغوی کول خدای پرې خبر و. وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين. په پای کې هغوی هغه په لږ غوندې بیه د څو درهمو په بدل کې خرڅ کړ او هغوی د هغه د بیې په موضوع کې دومره زیات هیله من نه وو. وقال الذي اشتراه من
مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث، والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. دا مصر كم سريچه هغا واخيست غخبل ميرمني تووويل دا يبخشان ساته لرنه دا چه دا يزمون لپار گتو ور ثابت شي. یا مونگ دای پا زوی ولی یونیسو پا دیده ول مونگ دا یوسف لپارا پا حق از مکه که دا تینگخت زمینا برابر اکلا او پا چارو بانی دا پوهیدو او دا خوبونو دا تعبیر دا ورزده کولو انتظام موکر. الله پل کار کوی و زیاتر خلق نپوهیگی. ولما بلغ اشده آتیناه حکما و علما وكذلك نجزي المحسنين. او كلچه هغا پوراز وانيتا ورسيد نمون هغتا دا فيصلي قوات او هلم ورك فدغ دول مون نيكانو تا مكافات وركو. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الابواب وقالت هيت لك، قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. ده کومی خزی پو کور که چه هغه وو هغی خپل زانتا ده هغه توجه جلبولا او یو او رازی ورون او ترل وی ویل چراشا. یوسف ویل پناه پو خدای زما رب خوماتا خی منزلت را کرای و زدا کارو کرم داس ظالمان هیچ کلا برای نشی مندلائی. ولقد همت به و هم بها لولا ارآ برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء انه من عبادنا المخلصين. هغا ده غخواتا ورمخشوا او يوسف بهم ده غي لوري تا ورمخي شواي واي كد خبل رب دليلي نوالي دلائي داسي وشول ترسو چه من لهغين بدية و بي حيائي استكرو پا حقيقت كي هغاز من لغورا كراي شو و بندگانو چخو. استبق الباب وقدت قميصه من دبر والف يا سيدها لدى الباب قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. پاپای کی یوسف او هغی وړاندې ورسته د دروازې خواته منډه کړه او هغی د شال خوا د یوسف کمیس په را کشولو سره چیرې کړ. په دروازه کې دواړو د هغی میړه موجود اومنده. د هغه په لیدلو سره ښځې وویل د هغه چا څه سزا ده چې ستا کورنۍ ته خراب نیت ولري؟ له دې پرته بله څه سزا کیدلی شي چې بندي کړای شي یا سخت عذاب ورکړی شي؟ قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من اهلها ان كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين. يوسف ول دي زما د جلب ولو حڅه کوله د هغې ښځې له خپل ټبر نه یو چا د نښې بېلګې شاهدي وړاندې کړه چې که د یوسف کمیس د مخې نه شلېدلی وي نو ښځه رښتینې ده او دی دروغجن. وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين. او که د هغه کمیس د شال لوري شلېدلی وي نو ښځه دروغجنه ده او دی رښتونی. فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم. کله چې میړه ولیدل چې د یوسف کمیس د شالو لوري شلېدلی دی نو ویې ویل دا ستاسې ښځو مکرونه دي په رښتیا چې ستاسې چلونه د حد نه زیات دي. یوسف اعرض عن هذا واستغفري لذنبك انك كنت من الخاطئين. يوسف
لدی خبر نتیرش او ای خزی تد خپل گناه بخنه و واره ام دا تی پاسل که گناه کاروی. قال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين. دخار خدو پخپل منزو کی آوازه گڑه کرد چه دا عزیز میرمن پخپل ظلمی غلام پسی شویده مینه ناکراره کرده زمون پنست خو هغه په څرګند ډول غلط کار کوي. فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. غي چه ده هغو دغل مكر دكي خبري واوري دي نو په هغو پسي استازه واسطه و ده هغو لپاره ده تكي كولو مجلس جور کرد او په میلمستیا کې د هر یوې په وړاندې یوه یوه چاړه کېښودله. بیا په همغه وخت کې چې کله هغوی میوې پرې کولې خوړلې هغې یوسف ته وویل چې د هغو مخې ته راووزه. کله چې د هغو ښځو نظر پر هغه باندې ولګېد نو هغوی حکې پکې پاتې شوې او خپل لاسونه یې غوڅ کړل او غیر اختیاري وویل پاک دی الله دا سړی خو بشر نه دی دی خو کومه لویه پرښته ده. قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونا من الصاغرين. دا عزیز میرمنی وویل وګورئ دا د هغه څوک چې د هغه په باب تاسې په ما پورې خبرې کولې بېشکه چې ما د ده د جلبولو هڅه کړې وه خدای وژغورل شو که دای زما وینا ونه مني نو بندي او ډېر ذلیل او خوار به کړای شي. قال رب السجن احب الی مما يدعونني الیه والا تصرف عني کیدهن اصب الیهن واكن من الجاهلین. یوسف وویل ای زما ربه د دې په نسبت بندي کېدل ما ته ښه دي چې زه هغه کار وکړم چې دا خلک یې له مانه غواړي او که ته د هغو دسیسې له مانه دفع نه کړې نو زه به د هغو په دام کې ونښلم او په ناپوهانو کې به شامل اوسم. فاستجاب له ربه فصرف عنه کیدهن انه هو السمیع العلیم. د هغه رب د هغه دعا قبول کړه او ده هغو خدو چلونه ورسخه دفع کرل بیشکا هم غدای چه ده هر چا اوری او په هر چه پوهیگی. ثم بدا لهم من بعد ما رأو الآیات لیسجننه حتی حین. بیا هغو تا دا فکر ورغای چه دیوی مودی لپاره هغه بندی کری په داسې حال که چه هغوی ده هغه د پاکلمنی او پخپله د خپلو میرمنو د ناوړه چلند څرګندې نښانې لیدلې وې. ودخل معه السجن فتیان قال احدهما انی ارانی اعصر خمرا وقال الاخر انی ارانی احمل فوق راسی خبزا تاکل الطیر منه نبئنا بتاویله ان نراك من المحسنين. بندیخانی ته دوه نور غلامان هم له هغه سره ننوتل. یوه ورځ له هغو نه یو تن هغه ته وویل ما په خوب کې لیدلی دي چې زه انګورو د شراب لپاره زبیښم. بل وویل ما ولیدل چې زما پر سر باندې ډوډۍ ایښي دي او مرغان یې خوري. دواړو وویل موږ ته د دې تعبیر وکړه موږ وینو چې ته یو ښه سړی یې. قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما ذلكما مما علمني ربي
إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون. يوسف ويل دلتا چكم خوالو تاسيتا در كول كيجي ده غول راتق نمخ كبزو تاسيتا ده دي خوبونو تابيرو كرب دا علم لهغو علمونو نده چه زما رب ما ترا کرده ده واخد داده چه ما دهغو خلقو تقلار پریخی ده چه پا الله باند ایمان نراوڑی او لآخرات نمنکران دی. اتبعت ملت آبائی ابراهیم و اسحاق و یعقوب ما كان لنا ان نشرك بالله من شيء ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. دخبل مشران إبراهيم عليه السلام إسحاق عليه السلام أو يعقوب عليه السلام تقلار مغورا کرده زمون دا کار نده چل الله سر توك شريكو انگيرو پا حقیقت که دا پا مونگ و پر طول انسانانو بانده ده الله فضل ده چه اغا مونگ لخفل زان پرته ده بلچا غلامان نیو گرزه ودی و زیادر خلق شکر نباسی. صاحبه السجن اارباب متفلقون خیرون ام الله الواحد القهار. پید زندان ملگرو تاسی پخپل فکرو کری چه دیر بیلابیل معبودان خیدی یا هر یو الله چه پر طولو باندی برلاسه ده؟ ما تعبدون من دونه الا اسماء سميتموها انتم و آباؤكم ما انزل الله بها من سلطان إن الحكم إلا لله أمر ألا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. لهغه خدای پرته چې تاسې د چا بندګي کوئ هغوی له دې پرته نور هیڅ نه دي چې صرف څو نومونه دي چې تاسې او ستاسې پلرونو ایښي دي الله د هغه لپاره کوم سند نه دی نازل کړی د فرمان روایي قدرت له الله نه پرته د بل هیچ چا لپاره نشته د هغو حکم دی چې پخپله له هغه نه پرته تاسې د بل هیچ چا بندګي مه کوئ دا د ژوند سمه سیخه لاره ده خو زیاتره خلک نه پوهیږي. يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه قضي الأمر الذي فيه تستفتيان. عيد زندان ملغرو ستاسي دو خوب تعبير داداي چه لتاسي نيوتن خوبا آزاد شي او خپل بادار يعني د مصر باچا ته شراب ورکړي پاتې شو دوهم نو هغه به په دارو زړول شي او مرغان به یې سر په ټونګو ټونګو وخوري د دې خبرې چې تاسې پوښتنه کوله داسې حکم شوی. وقال للذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين. بیا له هغونه چې د چا په باب دا ګمان و چې هغه به خوشې کړای شي هغه ته یوسف وویل چې خپل بادار یعنی د مصر پاچا ته زما یادونه وکړه خو شیطان هغه داسې په غفلت کې وغورځاوه چې هغه خپل بادار یعنی د مصر پاچا ته د هغه ور یادول هیر کړل او یوسف څو کاله په زندان کې پاتې شو. وقال الملك إني أرى سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون. یو ورز باچا وویل ما په خوب کې لیدلی دي چې و چاغې غواوي دي چې و ډنګرې غواوي خوري او د غلې وشنه وږي دي او نور و وچ ای درباریانو ما ته د دې خوب تعبیر وښایاست که تاسې د خوبونو په مطلب باندې پوهیږئ.
قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين. ويقول دا خو قد ود خوبون دي او من دا غشان خوبون مطلب باندي نبويهيگو. وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله فأرسلون. لهغو دو تنو بنديانو څخه چې یو تن له زندان څخه ژغورل شوی و او هغه ته له یوې اوږدې مودې وروسته اوس خبره ور په زړه شوه. هغه وویل زه تاسې صاحبانو ته د دې معنا درښیم، ما لږ زندان ته یوسف ته ولیږئ. يوسف أيها الصديق أفتنا في سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون. غور غيوي واليوسف ایل سرا تر پایا ریختونیا، ما تا دیده خو مطلب او خایا چه او چاغی غاوی دی او دنگر غاوی خوری او شنه وگی دی او وچ خایی چیزه خو خلکو تا بیرت استونشم ایلا دا چه غوی او پو هیگی. قال تزرعون سبع سنین دأبا فما حصدتم فذروه فی سنبله الا قلیلا مما تأکلون. یوسف وویل تر او کلونو پورې به تاسې د کروندو کښتونو په کرنه بوخت شئ. په دې دوران کې چې تاسې کوم کښتونه لو کړل، له هغو نه صرف لږ غوندې برخه چې تاسې د خوراک لپاره په درد خوري راوباسئ او نور په خپلو وږو کې پرېږدئ. ثم يأتي من بعد ذلك سبع شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحصنون. بیا به او کلونه ډېر سخت د قحطۍ او وچکالۍ راشي، په هغه زمانه کې به هغه ټول غله وخوړل شي چې تاسې به یې د هغه وخت لپاره راغونډه کړئ. که څه وسپمیږي نو همغه به وي چې تاسې د تخم لپاره خوندي ساتلي وي. ثم یأتي من بعد ذلك عام فيه یغاث الناس وفيه یعصرون. له هغه وروسته به یو کال داسې راشي چې په هغه کې به د رحمت په ورښتونو سره د خلکو فریاد واورېدل شي او هغوی به د انګورو او نورو دانو شیره وزبیښي او اوبه به ورڅخه وباسي. وقال الملك ائتوني به فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن إن ربي بكيدهن عليم. باچا ویل هغه ماته راولئ، خو کله چې استازی یوسف ته ورغی نو هغه وویل خپل بادار یعنی باچا ته بیرته ورشه او له هغه نه پوښتنه وکړه چې د هغو ښځو څه معامله ده چې خپل لاسونه یې پرې کړي وو. زما رب د هغو له مکارۍ نه ښه خبر دی. قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه قلن حاش لله ما علمنا عليه من سوء. قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق أنا راوته عن نفسه وإنه لمن الصادقين. باچا له هغو ښځو نه پوښتنه وکړه، تاسې د هغه وخت څه تجربه لرئ چې د یوسف د مینې جلبولو هڅه مو کړې وه؟ ټولو په یوه آواز وویل پاک دی الله، موږ خو په هغه کې د بدۍ یو بڅری قدرې هم ونه مونده. د عزیز مېرمنې وویل اوس حق څرګند شوی دی، هغه خو همدا زه ومه چې د هغه د مینې د راجلبولو هڅه مې کړې وه. بې شکه چې هغه بیخي ریښتونی دی. ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين. یوسف وویل له دې نه زما مطلب دا و چې عزیز په دې وپوهېږي چې ما په سیشا هغه سره خیانت نه و کړی او دا چې څوک چې خیانت کوي الله د هغو چلونه د بری په لاره نه سموي. وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء
إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم. زد خپل نفس خ نوایم نفس خو په بدی باندې هڅون کده مگر دا چې په چا باندې زما در رب رحمت وي بشک زما رب ډیر بخونکه او رحم کوونکه ده. وقال الملك ائتوني به استخلصه لنفسي فلما كلمه قال انك اليوم لدينا مكين امين. باچا وویل هغه ماته راولئ تر څو چې زه هغه د ځان د خدمت لپاره مخصوص کړم. کله چې یوسف له هغه سره خبرې وکړې نو هغه وویل اوس ته زما په وړاندې قدر او منزلت لري او ستا په امانتدارۍ باندې پوره ډاډینه ده. قال اجعلني على خزائن الارض اني حفيظ عليم. یوسف وویل د هیواد خزانې ماته وسپاره زو ساتونك يهم يم أو عالم هم. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين. بدي توغا من پهغه هواد كي دي يوسف لپاره ده حاكميات لارا اواركرا ده هغه خوخه وچ په هغه هیواد کې چې چیرته غختل ځانته زای جوړ کړی مون خپل رحمت چاته مو چې خوخه شي ور په برخه کوو د خو کسانو اجر له مون سره نه ځای کی. ولا اجر الاخره خير للذين امنوا وكانوا يتقون. او د اخرت اجر د هغو کسانو لپاره ډیر غوره دی چې ایمان راوړي او د خدای له ویرې سره کار کوي. وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون. ده يوسف عليه السلام ورونا مصر تراغلل او ده هغه پوران ده حاضر شول نو هغه او پیجندل خو هغه هغه او نه پیجندل. ولما جهزهم بجهازهم قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين. بیا چې کله هغه د هغو څټه تیاره کړله نو د خوځېدو په وخت کې هغو ته وویل خپل میرانی ورور ماته راولئ نو ګورئ چې زه په څه شان پیمانه ډکه اړوم او څنګه میلمه پالنه کوم. فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون. که تاسي هغه رانه ولئ نو له ما سره ستاسي لپاره څه غلن نشته بلکې تاسي به ماته نږدې هم رانه شئ. قالوا سنراود عنه أباه وإنا لفاعلون. وغوويل من به هڅه وکړو چې پلار د هغه په لیږلو راضي شي او موږ به دا کار هرومرو وکړو. قال لفتيانه اجعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون. يوسف غلامانو ته اشاره وکړه چې دوی چې د غلې په بدل کې کوم مال ورکړی دی هغه په پټه د دوی په څټو کې کیږدئ. دا کار یوسف په دې هیله وکړ چې هغوی به کور ته په رسېدو سره خپل بیرته ورکړی شوی مال وپیژني یا به یې د دې پیرزوینې احسان سترګې ونیسي او کیدای شي چې بیا راشي. الكيل فأرسل معنا أخانا نكتل وإنا له لحافظون. کله چې هغوی خپل پلار ته ورغلل نو ویې ویل پلار په راتلونکي وخت کې موږ ته غله نه راکوله کیږي نو ته زموږ ورور له موږ سره ولیږه تر څو چې موږ غله راواخلو را یې وړو او د ده ساتنه زموږ په غاړه ده. قال هل آمنكم عليه إلا كما أمن على
پلار زواب ورکر آیا زپر تاسی باندی دد پا باب هماس اعتمادو کرم لکه چلی دین مخیمی دد دو رور پا باب در باندی کرای ده الله دیر خی ساتن دوی ده او هغتر طول زیاد رحم کون که ده ولما فتحو متاعهم وجدو بضاعتهم ردت الیهم قالو یا ابانا ما نبغی هذه بضاعتنا ردت الینا ونمیر اهلنا ونحفظ اخانا ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير ذلك كيل يسير بیا کله چې هغوی خپلې څټې پرانیستلې نو ولیدل چې د هغو مال هم بیرته ورکړای شوی دی دای چې ولیدل هغو وویل پلاره نور موږ څه غواړو ګوره دا زموږ مال هم بیرته راکړای شوی دی نو اوس به موږ ولاړ شو او د خپلې کورنۍ لپاره به غله راوړو د خپل ورور ساتنه به هم وکړو او یو اوښ بار به نور هم زیات راوړو دغومره غله به په آسانۍ سره زیاته شي معكم حتى تؤتون موثقا من الله لتأتنني به إلا أن يحاط بكم فلما آتوه موثقهم قال الله على ما نقول وكيل ده هغو پلار وویل زه به هیڅکله هغه له تاسې سره ونه لیږم تر څو پورې چې تاسې د الله په نوم له ما سره لوز ونه کړئ چې دی به هرو مرو بیرته ماته راولئ مګر دا چې تاسې چیرته محاصره کړی شي کله چې هغو ورسره خپل تعهد وکړ نو هغه وویل ګورئ زمونږ پر دې وینا باندې الله ساتونکی یعنې وکیل او ګواه دی وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون بیا هغه وویل زما زامنو د مصر پایتخته له یوې دروازې مه ننوځئ بلکې له بېلابېلو دروازو ورشئ خو زه د الله له غوښتنې څخه تاسې نشم ژغورلی د هغه له امر نه پرته د بل هیچا امر نه چلیږي پر همغه باندې ما توکل کړی دی او هر څوک چې توکل کوي پر همغه دې وکړي ما كان يغني عنهم من الله من شيء إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها وإنه لذو علم لما علمناه ولكن أكثر الناس لا يعلمون او پیخه هم داو شو چې کله هغوی د خپل پلار له لارښوونې سره سم ښار ته له بېلابېلو دروازو نه ورداخل شول نو د هغه دغه احتیاطي تدبیر د الله د غوښتنې په مقابله کې هیڅ په درد ونه شو خوړلی خو صرف د یعقوب علیه السلام په زړه کې چې یوه تلوسه وه د هغې پوره کولو لپاره هغه تر خپلې وسې هڅه وکړه بېشکه هغه زموږ د ورښودلي علم خاوند و خو زیاتره خلک د موضوع په حقیقت باندې نه پوهېږي ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه قال إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون دوی چې د یوسف علیه السلام حضور ته ورغلل نو هغه خپل ورور ځان ته بیل وغوښت او ورته یې وویل چې زه ستا هماغه ورور یم چې ورک شوی وو اوس ته د هغو چارو اندېښنه مه کوه چې دوی کړي دي جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون یوسف چې کله د دوی څټې وتړلې نو هغه د خپل سکني ورور په څټه کې خپل جام کېښود
بیا یو آواز کون که ناری کرده ای کاروانیانو تاسی غلیه قالوا و اقبلوا علیهم ماذا تفقدون بغوی را او گرزیدل پختنه و کراستاسی تشه ورک شو قالوا نفقد صواع الملك ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم د باچان او کران وویل مونږ د باچا جام ورکړای دی او د هغه خانه سامان وویل هر څوک چې راوړي د هغه لپاره د یو وخ بار مکافات دی دا به زما په غاړه وي قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الارض وما كنا سارقين دغه ورونو وویل په خدای قسم دی تاسې ښه پوهیږئ چې مونږ دغه هیواد ته د فساد کولو لپاره راغلي نه یو او مونږ غله نه یو قالوا فما جزاؤه ان کنتم کاذبین هغوی وویل ښه نو که ستاسې خبره دروغ ثابته شي نو د غله څه سزا ده قالوا جزاؤه من وجد فی رحله فهو جزاؤه كذلك نجزي الظالمين وغوويل ده هغه سزا ده چال چټنه چې څه شی راووت هغه دې خپل په خپل سزا کې وساتل شي زمون په نزد خو دا سزا لمانو ته د سزا ورکولو هم دا مقررات دي بدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخيه ثم استخرجها من وعاء أخيه كذلك كدنا ليوسف ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم نو یوسف له خپل سکنی ورور نه مخکې د هغو د څټو په لټولو پیل وکړ بیا یې د خپل ورور له څټې نه ورک شوی شی په لاس راوړ په دې ډول مونږ په خپل تدبیر سره د یوسف ملاتړ وکړ د هغه دا کار نه و چې د باچا په دین یعنې د مصر په پاچاهي قانون کې خپل ورور نیولی وای مګر دا چې الله همدغسې وغواړي زمونږ چې چاته خوښه شي د هغه درجې لوړوو او ده هر علم خاوند ده پاسا یو بل لوی عالم شته قالوا ان یسرق فقد سرق اخ له من قبل فأسرها یوسف فی نفسه ولم یبدها لهم قال انتم شر مکانا والله اعلم بما تصفون دوی وویل که دی غلا وکړي نو هیڅ د حیرانتیا خبره نه ده له دې نه مخکې د ده ورور یوسف هم غلا کړې ده یوسف دا خبره په زړه وزغمله خو حقیقت یې هغوی ته څرګند نه کړ صرف تر شونډو لاندې دومره وویل چې ډېر زیات بد خلک یې تاسې پر ما باندې چې مخامخ کوم تور لګوي د هغه په حقیقت باندې خدای ډېر ښه پوهیږي له أبا شيخا كبيرا فخذ أحدنا مكانه إنا نراك من المحسنين وي ويل اي ده اقتدار واكمنا عزيزة ده ده پلار دير زياد سپنگيرا سرائي ده ته ده ده پزاي لمونگنا كوم يووني سا مونگ تار دير نیک زنه انسان بینو قال معاذ الله أن إلا من وجدنا متاعنا عنده إنا إذا لظالمون يوسف ويل خدائي تپنا ورورم بل توك من تنگني ولي شو كمونغ هغا توك پريدو چه مونغ لها غسر مال من دلائي دايا أو بل توك ونسو نمونغ بزالمانيو لما استيئسوا منه خلقوا نجي قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف
قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين. کله چې هغوی له یوسف نه ناامیده شول نو په یو ګوښه کې په خپلو منځو کې په مشوره لاس پورې کړ. له هغو نه چې کوم یو تر ټولو مشر و هغه وویل، آیا تاسې نه پوهیږئ چې ستاسې پلار له تاسې نه د خدای په نوم څه تعهد او ژبنه اخیستې ده؟ او له دې نه مخکې چې تاسې د یوسف په باب کوم زیاتی کړی دی، هغه هم تاسې ته معلوم دی. اوس خو به زه له دې ځایه هېڅکله لاړ نه شم تر څو پورې چې زما پلار ما ته اجازه رانه کړي او یا الله زما په باب څه فیصله ونه کړي چې هغه تر ټولو ښه فیصله کوونکی دی. ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين. تاسي لارشي خپل پلار ته وای چې پلار ستا زوی غلا کړی ده، مونږ هغه په غلا نه دی لیدلی، څه چې مونږ ته معلوم شوي دي همغه بیانوو او د غیبی پیښو مخنیوی خو مونږ نه شوای کولای. واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون. ته د خپلو معلوماتو لپاره د هغه کلي له خلکو نه پوښتنه وکړه چې مونږ پکې وو، له هغه کاروان نه پوښتنه وکړه چې مونږ ورسره راغلي یو، مونږ په خپله وینا کې بیخي ریښتوني یو. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل عسى الله أن يأتيني بهم جميعا إنه هو العليم الحكيم. پلار د دې سرګذشت په باب وویل، په اصل کې ستاسې نفس ستاسې لپاره یو بله ستره خبره اسانه پرېښولې ده. خدا په دې باندې به هم صبر وکړم او په ښه شان به یې وکړم. دا څه لرې نه ده چې الله هغوی ټول له ما سره یو ځای کړي، هغه په هر څه پوهیږي او د هغه ټول کارونه په حکمت ولاړ دي. وتولى عنهم وقال يا أسفا على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم. بیا یې له هغو نه مخ واړه او ویې ویل چې هی هی یوسفه، هغه په زړه غمونه زغمل او د سترګو تورې سپین شوي وو. قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا او تكون من الهالكين. زامنو یې وویل، د خدای لپاره تو خو تل هم دا یوسف یادوي، د دې واره رسېدلی دی چې د هغه په غم کې خپل ځان ویلې کړي یا خپل ځان هلاک کړي. قال انما اشكو بثي وحزني الى الله واعلم من الله ما لا تعلمون. هغه وویل، زه د خپل خپګان او د خپل غم فریاد له الله نه پرته بل چاته نه کوم او د الله له خوا نه چې څنګه زه خبر یم تاسې نه یاست. یا بني اذهبوا فتحسسوا من یوسف و اخیه ولا تیأسوا من روح الله انه لا ییأس من روح الله الا القوم الكافرون. زما زامنو لاړ شي، د یوسف او د هغه د ورور څه پته ولټوئ. د الله له رحمت نه ناامیده مه اوسئ، د هغه له رحمت نه کافران ناامیده کیږي. اما دخلوا علیه قالوا یا ایها العزیز مسنا و اهلنا الضر و جئنا ببضاعة مزجاة فأوفلنا الكيل و تصدق علینا فأوفلنا الكيل وتصدق علينا إن
الله يجزي المتصدقين. کله چې دا خلک مصر ته لاړل د یوسف حضور ته ورغلل نو یې عرض وکړ چې ای واکمن سرداره مونږ او زموږ کورنۍ په سخت کړاو کې اخته یو او مونږ یو څه ناچیزه غوندې پانګه له ځانه سره راوړې ده ته مونږ ته پوره غله راکړه او خیرات راباندې وکړه الله خیرات کوونکو ته مکافات ورکوي. د دې په اورېدو یوسف نور ځنډ ونه کړ. هغه وویل ایا تاسې ته د دې څه معلومات شته چې تاسې له یوسف او د هغه له ورور سره څه څه کړي وو کله چې تاسې ناپوهان وئ؟ قالوا أئنك لأنت يوسف قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. غويت كانوا خلوا ويل آياتي يوسفي غويل هو زه یوسف یم او دا زما ورور دی. الله پر مونږ باندې احسان وکړ. حقیقت دا دی که څوک له تقوا او صبر نه کار واخلي نو د الله په وړاندې د دغسې نیکو خلکو بدله نه ضایع کېږي. قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. هغوی وویل په خدای قسم چې تاسې ته الله پر مونږ باندې فضیلت در بخښلی او په رښتیا چې مونږ خطاکاران وو. قال لا تثریب علیکم الیوم یغفر الله لکم وهو ارحم الراحمین. هغه ځواب ورکړ نن پر تاسې کومه پړه نشته الله دې تاسې ته بخښنه وکړي هغه تر ټولو زیات رحم کوونکی دی. قميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين. زي زما دغه کمیس در سر یوسی او زما د پلار په مخ باندې وغوړوئ د هغه بینایي به بیرته ورکړه شي او خپله ټوله کورنۍ ما ته راولئ. لما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون. کله چې دغه کاروان له مصر نه روان شو نو د هغو پلار په کنعان کې وویل زه د یوسف خوشبویي محسوسوم نه چې تاسې دا ووایي چې زه په زړښت کې کاواکه یعنی ساده شوی یم. قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم. ذكور خلق ويل په خدای قسم تلا تر اوسه پورې په همغه زاړه سودای توپ کې غورځېدلی. فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون. نو کله چې زیره یې راوړونکی راغی هغه د یوسف علیه السلام کمیس د حضرت یعقوب علیه السلام پر مخ باندې وغوړاو او په ناڅاپي ډول د هغه سترګې بیرته بینا شوې. په دې وخت کې هغه وویل ما تاسې ته نه وویلي چې زه د الله د لوري پر هغه څه پوهېږم چې تاسې ورباندې نه پوهېږئ. قالوا یا ابانا استغفر لنا ذنوبنا انا كنا خاطئین. ټولو وویل پلاره اوس زموږ د ګناهونو د بخښل کېدو لپاره دعا وکړه په رښتیا چې مونږ خطاکاران. قال سوف استغفر لكم ربي انه هو الغفور الرحيم. هغه وویل زه به له خپل رب نه ستاسې لپاره بښنه وغواړم هغه ډېر بښونکی او رحم کوونکی دی. فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين.
نو کله چې دوی یوسف علی السلام ته ورسیدل هغه خپل مور پلار له خپل ځان سره کینول او خپل ټول کورنۍ ته وویل زی اوس ښار ته لاړ شي که د الله خوښه وي نو په امن او په بېغمۍ سره به اوسئ وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم خار ته لنن وتلو ورسته هغه خپل مور پلار پات سو ول ځان سره په تخت باندې کینول او ټول د هغه په وړاندې بي واکه په سجده ټیټ شو یوسف علی السلام وویل پلار دا زما د هغه خوب تعبیر دی چې ما مخکې لیدلی و زما رب هغه حقیقت وګرځاوه د هغه د خوب پیرزوینه ده چې هغه زه له زندان نه راوویستلم او تاسې یې له بیدیانه دلته راوستلی له ما سره یو ځای کړئ په داسې حال کې چې شیطان زما او زما د ورونو تر منځه فساد اچولی و واقعیت دا دی چې زما رب په نالیدلو تدبیرونو سره خپله غوښتنه ترسره کوي بې شکه هغه د علم او حکمت څښتن دی رب قد آتیتنی من الملك وعلمتنی من تأویل الأحادیث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين إزما ربا تا ما تهكمت راكراي أو ما تدد خوبونو أو د پیخو د تعبیرونو پوهی دل رازد کردی دزمکیا و آسمان هستونکیا همدا ته زما په دنیا و آخرت کې سرپرستی زما خاتمه په اسلام باندې وګرځوه او په پای کې ما له صالحانو سره یو ځای کړه ذلک من انباء الغیب نوحیه الیک وما کنت لدیهم اذ اجمعوا امرهم وهم یمکرون ای محمد صلی الله علیه وسلم دغه کیسه د غیبو له خبرونو څخه ده چې مونږ تا ته وحی کوو که نن په هغه وخت کې خو ته موجود نه وې چې د یوسف علیه السلام ورونو په خپلو منځو کې په اتفاق کولو دسیسه جوړه کړې وه وما اکثر الناس ولو حرفت بمؤمنین خو ته که هر څومره وغواړې له دوی نه زیاتره خلک منونکي يعني إيمان راورون كي ندي وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين بداس حال كي چت پا دي خدمت باندي لدوين كو موجورا هم نغواري دا خو يو نصيحت داي چه دو طول و نريوالو لپارا داي وكأي من آية في السماوات والأرض يمر عليها وهم عنها معرضون بزمکا و آسمانونو که چمرا نخانی چه پر حقو باند دوی تیریگی او یو از ذرا پاملرن ورطا نکوی وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون زیاتر لدوین الله منی خوب دیده ولچله غسرا نور شریکوی أفألوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون آیا دوی داره دی چه دا خدای دا عذاب کم بلا با دوی و ننیسی یا با پا بخبری که دا قیامت ساعت پا ناسا پی داول اربندران نشی هذه سبیلی أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من
ته دوی ته په ډاګه ووایه زما لاره خو دغه ده زه د الله لوري ته دعوت کوم زه په خپله په پوره رڼا کې خپله لاره وینم او زما ملګري هم او الله پاک دی او له مشرکانو سره زما څه اړیکه نشته قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون ای محمد صلی الله علیه و سلام لتان مخکی چې مون کوم پیغمبران لیګلیو وګو هم ټول انسانان او د همدغه سیمو له اوسیدونکو څخه او د همغه لوري ته مون وحی نو آیا دوی په زمکه کې ګرځي را ګرځي نه چې د هغو قومونو عاقبت دوی ته ور په نظر نه شي چې له دوی نه مخکې تیر شوي دي په باوري ډول د آخرت کور د هغو کسانو لپاره لا زیات غوره دی چې هغوی د پیغمبرانو د ویناو منلو د تقوا کړن لاره غوره کړه آیا اوس به هم تاسې نه پوهیږي حتی اذا استیأس الرسل وظنوا انهم قد کذبوا جاءهم نصرنا فنجی من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين ان تر دې پورې چې کله پیغمبران د خلکو نه نا امیده شول او خلکو هم دا وانګېرله چې هغو ته دروغ ویل شوي دي نو په ناڅاپي ډول پیغمبرانو ته زموږ مرسته ورسېدله کله چې دغسې وخت راځي نو زموږ قانون دا دی چې چا ته چې زموږ خوښه شي نجات ورکوو او پر مجرمانو باندې زموږ د عذاب د راتګ مخه نه شي نیول کېدی لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون د مخکینیو خلکو په دغو قیسو کې د پوهې لرونکو لپاره عبرت دی دا څه چې په قرآن کې بیانیږي دا سختګي خبرې نه دي بلکې کوم کتابونه چې له دې نه مخکې راوړل شوي دي د همغو تصدیق او د هر شي تفصیل دی او د ایمان راوړونکو لپاره هدایت او رحمت